أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة بقرہ دویم سپارہ آیات نمبر 183 دا دریم حکم الله پاک جل جلاله د روجې بیانی چې کتبا علی یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو کتبا فرض کړل شوي دي علیکم پتا سو باندې الصیام روجې صیام دا د صوم جمع ده او صوم په لغت کې دا امساک ته ویل شي من کېدلو ته بچ کېدلو ته ویل شي او په پښتو کې وته مونږ روجه وایو او روجه په اصطلاح د شریعت کې ویل شي خپل ځان د صبح صادق نه راواخلي صبح صادق نه سبا خاتون راواخلي تر غروب افتاب پوری انور پریوتو پوری ماخامه پوری خپل ځان د خوراک سکاک او جمانه پنیت روجه سره بچ ساتلو ته روجه ویل شي خپل ځان د صبح صادق نه راواخلي یعنی سبا خاتون راواخلي تر نور پریوتو یعنی ماخامه پوری خپل ځان د خوراک سکاک او جمانه د روجې په نیت بچ ساتلو ته صوم ویل شي روجه ورته ویل شي کو یو سړی خوراک هم نکي سکاک هم نکي او جما وغیره هم نکي خو نیت د روجې نشته اندې د روجه نشي ویل مثال یو سړی بیمار دی هغه نو بو تړ کیږي نه خوراک تړ کیږي نه سکاک تړ کیږي نه جما تړ کیږي او د صبح صادق نه راواخلي تر ماخام پورې هیڅ نه خوري خو نیت د روجې نه د کړي د روجه نه کی نو نیت پکې لازمي دی په نیت تر روجې سره د صبح صادق نه راواخلي تر غروب ابتاب پورې خپل ځان د خوراک سکاک او جمانه بچ ساتلو ته روجه ویل شي صبح صادق دغه بعض خلک زمون غلطي کوي او غلطي چې کوم د ډیره لوی غلطي ده اذان شروع شي او کسانو ځان ته وبېخي وی چې کله بانګ ووي نو موږ به اوبه وڅښو نو بانګ اذان شروع شي اوبه راولي په ځان باندې راوړي اوبه وڅښي روژه نه ده شوې ولې اذان الله غي کېږي بانګ الله غي مؤذن وي چې سبا راوخیږي او چې سبا راوخته نو ستا روژه شروع شوې ده نو تا چې په اذان کې اوبه وڅښلې تا روژه ماته کړه نو دا ګناه ده او دا روژه نه ده شوې دا روژه به دوباره بیا نیسي دغه رنګې بعضې کسان نسوار خوله کې واچي نسوار کېږي خوله کې چې کله پښمني پسې چونډی ولګي او ورګه غورځومې او دغه په کوم دی بانګ راوالي یا دی ود شي پاغه کې او سترګې وغړي بانګ ویل شوی دی روژه ماته ځکه د نسوارو غزرات د نزي نو داسې قسمه غلطه مخکې په خپل زموږ په کور کې اکثر بانګ به راواغستو موږ ته مسله نه معلوم موږ مور د الله پاک د خور سره وبخي جوړه به سره سره برول شبي او بوس کوي بانګ راواغست نو بانګ یې موږ براک کنه او بعد یو زموږ خپلوانو کې یو کور کې د چل شو چې نه وخت شي وپی نو بس بانګونه شروع هغه ولا چې کوم دی په مخه میچې ولا پخکړی دا میچې زر په دې بانګ کې وخوري یو بده باندې بروجو نیسي نو دا غلطه د مخ کې نه روانې دي او دې غلطونه ځان اوسه ځکه چې کله بانګ ویل کېږي نو سبا راختلی چې سبا راختلی ستاره روجه شروع شوې ده نو تاج په دغه درمیان کې د بانګ په دوران کې تاسو سیس وخور دا روجه ستانه نشي دا روجه به دوباره نیسي نو الله پاک جل جلاله دې کې د روجه حکم بیانی یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو کتبا پرس کړل شوي دي علیکم پتا سو باندې الصیام روجه کما کتبا لکه څنګه چې پرس کړل شوي علی الذین په خلق باندې من قبلکم جستاسو نه وړاندې دي روجه
دې ته چې کوم دی د دین ستن ویلې ده، دې ته د دینو ستن ویلې ده. څرنګه چې مونځ دا د حضرت آدم علیه السلام نه راواخلي تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې څومره شریعتونه تیر شوي دي، نو په ټولو کې مونځ وو. هر پیغمبر مونځ کړی دی او دغه رنګ د هغې امتیانو باندې مونځ فرض و. نو څرنګه چې د آدم علیه السلام نه راواخلي تر نبی علیه السلام پورې په هر مذهب کې او په هر دین کې مونځ وو، په هر شریعت کې مونځ وو. دغه رنګ یو شریعت روژې نه هم خالي نه دی تللی. په هر شریعت کې د آدم علیه السلام نه راواخلي تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې ټولو انبیو شریعتونو کې روژه وه. څنګه چې مونځ نو دغه شان په ټولو شریعتونو کې روژه وه. یو شریعت بغیر د روژې نه دی تیر شوی. په ټولو باندې الله پاک روژې فرض کړې وي. اگر چې په ورځو کې اختلاف وو، په میاشتو کې اختلاف وو، د روژې په نیولو کې به اختلاف وي، خو نفس روژه دا په ټولو انبیا علیهم السلام باندې فرض وه او هغې نیولې ده. نو دې کې مسلمانانو ته چې کوم دی یو تسلي هم ده چې ګورې دا روژه یوازې ستاسو خاصیت نه دی، دا نورو چې کوم دی ستاسو نه مخکې څومره امتونه تیر شوي دي نو ټولو دا روژې نیولې دي. نو په دې کې د امت ته یو اساني غوندې پیدا شوله، ځکه چې یو کار یو کس کوي که نه نور یې نه کوي، دا کار ګران وي. خو چې کله ټول خلک یو کار کوي هغه بیا اسان. یو سړی روژه نیسي د رمضان میاشت تر ټولو خلکو روژه نو دا اساني. خو چې سړی نه کومې روژې قضا شي بیا وروسته په کوژه کې نیسي نور خلک خوراک کې دی ورته ګوري نو دا کار بیا ګران. خلک وایي د قوم سره شته هم ښه او رکم ښه، نو چې ټول خلک یو کار کوي دی ور سره کوي دا کار اسان. نو دغه رنګ الله پاک دی کې د امت ته یو اساني غونډه کې عمر راولي چې ګوره دا یوازې تاسو ته دا اختیار نه دی درکړی شوی، بلکې ستاسو نه مخکې چې څومره امتونه تیر شوي دي په ټولو باندې روژه فرض و. او دویم دا چې دی کې الله پاک جل جلاله فرمایي چې ګوره دا تاسو باندې د ظلم د وجې نه کومه، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، په ټولو امتونو باندې روژې فرض کړل شوي. د دې کې مونږ او تاسو ته یو تسلی غونډه کې ملاویږي. یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو کتبا فرض کړل شوي دي علیکم په تاسو باندې الصیام روژې کما کتب علی الذین لکه څنګه چې فرض کړل شوي علی الذین په خلکو باندې من قبلکم چې ستاسو نه وړاندې وي، ستاسو نه مخکې تیر شوي دي. لعلکم دا د روژې مقصد بیاني چې الله وایي دا روژه تاسو باندې ما فرض کړې ده نو د ظلم دپاره مې نه ده او ستاسو د عذابولو دپاره مې نه ده فرض کړې. لعلکم تتقون دپاره دې چې تاسو تقوادار شئ، تاسو کې تقوا پیدا شي. شیطان یې تړلي او د انسان نفس او شیطان دا دواړه د انسان دشمنان دي. نو نفس یې ورته هم کمزورې کو او شیطان یې ورته هم تړلی دی، ته وی نیک اعمال کوه. نو په دې کې د صبر ماده هم پیدا شي، په دې کې د ګناه نه د بچ کېدو ماده هم پیدا شي، دغه تقوا هم پیدا شي، په زړه کې د الله محبت هم پیدا شي. دا ټولې خبرې په دې کې پیدا شي. نو الله فرمایي چې دا روژه ګورې په تاسو باندې کوم ما فرض کړې نه د ظلم دپاره مې نه ده فرض کړې، دا مې د دې دپاره فرض کړله چې په تاسو کې تقوا پیدا شي، زما محبت په تاسو کې پیدا شي، تاسو د ګناهونو نه ځان وساتئ. ډېر ګنهګاران دي یو مونځ له به نه راځي او چې کله روژه شروع شي نو الله په دې زړه کې غیبي چې کوم دی د دې مونځ محبت واچي جوماتونه ډک شي. نو الله وی دا تقوا د پاره تاسو تقوادار جوړ شئ، تاسو زما ولیان جوړ شئ، زما دوستان جوړ شئ. خو ګوره کو څنګه د روژې حق ته داسې روژه مونږ ونیوله یقینا چې په دې باندې الله پاک ولی انسان جوړېږي، د الله پاک دوست په انسان جوړېږي. خو موږ په غیبت نه ځان نه ساتو، د دروغو نه ځان نه ساتو، د فیسبوک او د موبایل نه ځان نه ساتو. نو د دې وجې نه چې صحیح طریقې سره هم د سترګو روژه وي، هم د ژبې روژه وي، هم د غوږونو روژه وي، هم د زړه روژه وي، هم د دماغ روژه وي، هم د خولې روژه وي، چې دا ټوله روژه یو شانتي شي او هر یو جز په خپل خپل ځای باندې روژه ونیسي. نو بیا دغه روژه چې سړی په صحیح طریقې په دغه طریقې سره تېره کړي نو دې چې کله د اختر مونځ کوي نو د زړه کیفیت په بیا بدلي. خو موږ صحیح روژه نه نیسو، موږ صرف خوراک او څښاک او د جما نه خپل ځان ساتو. نو دې خو ټیک ته چې روژه ویرې شي، خو د روژې حقیقت خدا دی چې ته د غیبت نه هم ځان وساتې، بلکې او ته د دروغو نه هم ځان وساتې، ته د غلط نظر نه هم ځان وساتې. نو لعلکم تتقون دپاره دی چې تاسو تقوادار جوړ شئ. ایام معدودات څو ورځې دي د شمیر، الله وی څو ورځې د شمیر دي، ډېرې نه دي، یا یو کم 10 ورځې دي یا 10 ورځې دي، ځکه اسلامي میاشتې یا د یو کم 10 وي یا د 10 وي، د یو 10 امني او د 30 امني. نو ایام معدودات څو ورځې دي د شمیر. فمن کان منکم پس هاسو چې وی منکم لتاسو مریضا مریض او علی سفر یا په سفر باندې وي فعدة من ایام اخر نو پوره دیږي دا شمیر من ایام اخر په نور ورځو دیږي. الله پاک جل جلاله یو څو احکامات بیاني چې یو کس مریض دی، خو داسې مریض دی چې دی کو دا روژه نیسي
نو دې د هغه تکلیف نشي برداشت، تکلیف زیاتیږي یا مرض زیاتیږي یا ګدې روژه نیسي نو دې دغه تکلیف برداشت کولی نشي. نو په دې صورت کې ورته الله پاک جل جلاله اختیار ورکړی دی چې ته خیر کوجه کا، او چې کله یې کوجه کې نو بیا به وروستو چې کله د اختر مونځ وکړي او د اختر ورځ تېره شي نو د هغې نه وروستو بیا ونیسي، په نورو ورځو کې بیا ونیسي. دغه رنګې الله پاک جل جلاله په سفر کې هم اجازت ورکړی دی، علی سفر، الله پاک جل جلاله په سفر کې هم اجازت ورکړی دی. او علی سفر وې نو په دې کې دې خبرې ته اشاره وکړله چې علی سفر مطلب چې دې په سفر باندې سوار وي. لومبۍ خبره چې کله دې بیمار وي، داسې مریض وي چې دې کو دا روژه نیسي نو د ده د مرض زیاتیږي یا د ده د مرض د ده د تکلیف ډېرېږي، دې هغه برداشت کولی نشي بیا، نو په دې دواړو صورتونو کې دې کو کوجه کې د ده لپاره جایز دي. دویم سفر الله پاک یاد کړی چې علی سفر، او چې تاسو په سفر باندې یې نو د مسافر په ځای باندې الله پاک سفر ذکر کو. وی دې کې دې خبرې ته اشاره وکړله چې مطلق سفر ته مراد نه دی، مطلق سفر ته مراد یو سړی ځنه سواړی ته لاړو نو دا هم سفر دی خو شرعي سفر دا نه دی. نو مسافر یاد نګو علی سفر چې داسې سفر چې دا مسافر په دې سفر باندې سواري چې اوږد سفر طویل السفر. نو قرآن مجید کې د دې وضاحت الله پاک نه دی بیان کړی، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیان نه او د صحابه د تعامل نه امام ابو حنیفه رحمه الله او نور فقهاو دا خبر راایستې ده چې دا سفر به څومره سفر حسابېږي، نو دا چې 3 منزله وي. 3 منزله څه مطلب چې 3 ورځې یو کس پیاده درمیانه سفر وکړي، درمیانه سفر په اسانۍ سره سفر وکړي او دې کم ځای ته ورسېدو په 3 ورځو کې، خو د شپې نه 3 ورځې به د سهار نه به شروع شي تر ماښامه پورې به دې سفر کوي، خو په دې کې به خوراک هم کي په وخت ضرورت، په دې کې به دمه هم کي په وخت ضرورت، په دې کې به اوبه هم څکي په وخت ضرورت، او په اسانۍ سره چې دې 3 ورځې کې څومره سفر څومره لار والی شي نو دا د سفر مقدار دی، کم سے کم مقدار یې دا دی. او بیا فقهاو د دې اندازه لګولې ده نو 48 میل 48 میل دی چې کوم دی سفر ښودلی دی چې په دې کې انسان مسافر کیږي. او په اوسني مقدار سره د کیلومیټرو په اعتبار سره په دې سره 78 کیلومیټر چې 88 کیلومیټر نو دا به د انسان سفر حسابي. نو دې سره نور ډېر ګڼ مسایل چې کوم دی متعلق دي چې دې کله په سفر کې دی نو دې به څه چل کوي، د باندې مونځ چې کوم دی به قصر وي، د مونځ به هم قصر وي. او دغه رنګې دته د روژې اختیار دی، خو په روژه او په مونځ کې فرق دا دی چې کم 4 رکعتیز مونځ دی نو په حالت د سفر کې به دی هغه 4 رکعته 2 رکعته کوي. 100 رکعته به کوي 2 رکعته به کوي، لکه د ماسپښین مونځ دی نو دی به 2 رکعته قصر کوي، نیم به کوي. دغه رنګې د مازدیګر مونځ دی دا به 2 رکعته کوي، د ماسخوتن مونځ به 2 رکعته کوي خو واجب به ورسره خامخا کوي، ویتر به ورسره خامخا کوي. او دغه رنګې د سهار مونځ خو هسې 2 رکعته دی، د ماښام هغه 3 رکعته هغه به پوره مونځ کوي. نو دا په دې سړي باندې لازم دي، کو دې پوره مونځ کوي دا سړی ګنهګار دی، کو دې پوره مونځ کوي دا سړی ګنهګار دی. موږ سره زموږ یو خپل تلو میادم ته نو روژه ونه ما کسر مونځ کو، هغه ته مې ورته کسر کوي، هغې ته کسر کوي، زه به ځان له وروستو پوره کوم، امامتي خو کوله. نو ما ته وي زما اړه نه مني، نو مې دې کې دا څه خبره ده، خو الله پاک جل جلاله ته اجازت درکړې دی. او دغه مونځ چې ته کم کوې په دې ته ګنهګارېږې په دې پوره مونځ باندې په حالت د سفر کې. نو په سفر په حالت د سفر کې چې کم 4 رکعتیز مونځ دی نو دا به ته 2 رکعته کوې. البته د سنتو مسله ده، د سنتو مسله دا ده او تا سره خپل ګاډي تا سره وخی نو سنت ورسره وکړه، ښکلې خبره ثواب پې ته میلاویږي. او که نه ته په ډبه کې په پردي ګاډي کې نو بیا خو ډرایور هم خو بل جوړ کړي، سورلو هم خو بل جوړ کړي، نو صرف فرض پوره کا، که د ماسخوتن مونځ نو هغې سره واجب پوره کا، خیر سنت بیا دغه ټایم کې پرېږده. او ته چې کوم خپل ځای ته ورسې نو هلته ورسره بیا سنت هم کوه، ځکه تا باندې خو بیا هلته کې څه منډه ترړه نشته دی، نو هلته بیا سنت هم کول پکار دي، ثواب دی پکې. کو دې پرېښودو ګناه پکې نشته دی، خو کولو کې ثواب دی، نو موږ ولې ثواب پرېږدو؟ نو پکار دی چې په ځای کې ته په کوم ځای کې کوم خپل مقام ته ورسې نو هلته بیا سنت کول پکار دي. دغه رنګې که ته کوم ځای ته رسې، مثال لاهور ته ځې، پېښور ته ځې، دغه رنګې بل یو ځای ته ځې چې هغه د سفر مناسب ځای یې شرعي سفر هغه ځای پورې پوره کېږي، نو هلته به انسان کو دې د 15 ورځو نیت وکړي یا د 15 ورځو نه د سیوا د پاتې کېدو نیت وکړي، نو دا سړی بیا مسافر هلته کې بیا د مسافر نه دی به خپل پوره مونځ کوي، دی بیا خپل پوره مونځ کوي. او که د ده نیت هلته کې د پاتې کېدو د 15 ورځو نه کم وي نو دی چې هلته کې هم پاتې کېږي نو دی به خپل 4 رکعتیز مونځ دا به 2 رکعته کوي،
څلور رکعاتي لمونځ به 2 رکعات هو کو د هغه ځای امام مقیم امام وي لکه اوس د دې د بار نه چې کوم دی مسافر کسان راغلو ما به دلته کې مونځ کوو په د جمع سره نو بیا به دوی خپل مونځ پوره کوي خپل مونځ بیا پوره کوي بیا به 4 رکعات کوي او کنه په خپلو کې یو کس امام جوړیږي یا ځان لیکي نو بیا به چې کوم 4 رکعاتي مونځ دی دا به 2 رکعات کوي دغه رنګ د روژې اوس د روژې مسله او د مونځ مسله کې فرق دی کو ته 4 رکعات مونځ کې په حالت سفر کې ته به ګناهګارېږي البته روژه کې الله تعالی اختیار درکړی دی کو ته په حالت سفر کې روژه نیسي نو ستا اختیار دی الله ستا دغه روژه قبلي او تا پیرانی سی په حالت سفر کې نو تا ته الله پاک اختیار درکړی دی کو روژه نیسي او کو نه نیسي خو نیسل ډېر بهتر دي ځکه نن سبا ټول سہولیات دي اگه ایسی والا گاډي سړی ناست نه څه تکلیف دی اته بیا وروسته نیولو کې تکلیف شته دی نو الله پاک زمونږ د تکلیف ته وجه نه روژه هم اسانه کړې ده خو ته په حالت سفر کې او تی نشي نیولې بس پرې د وروسته به ونیسي او کنه نیولې شي نو وینیسه نو دې کې دواړه اختیار دی په مونږ کې دواړه اختیار نشته کو 4 رکعات دی او په 4 رکعات مونږ ته ګناهګار ځکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د روژه په حالت سفر کې نیولې عمده او ماته کړې عمده نیولې عمده په حالت سفر کې او ماته کړې عمده او مونږ د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه په یو ځای کې ثابت نه چې په حالت سفر کې نبی علیه السلام او دو نبی علیه الصلاۃ والسلام او صحابه 4 رکعاتي مونږ 4 رکعات کړي بلکې هغه کسر کړل همیشه لپاره نبی علیه الصلاۃ والسلام نو دې کې دا مسائل دي او د دې نه دا مسائل چې کوم دی راوځي هو کو یو سړی یو ځای ته لړو او الته کې 15 ورځې نیت وو 15 ورځې نیت وو خود د نیت چې کوم دی وو خود د ګرځیدل را ګرځیدل مطلب د قیام په یو ځای باندې نو لکه څنګه چې تبلیغیان یو جمعات نه بل جمعات ته یو کلی نه بل کلی ته نو کو د ګرځیدو والا سفر وو نو بیا کو د سلور میاشتې دغه نیت دی کنه په یو ځای خو نه دی کنه نو بیا د اموز د مسافر حسابيږي د موز به کسر دغه رنګ یو کس هغه یو کار پسې تللی دی او دی اوس نن زما کار کیږي سبا کې کار کیږي په دې دوران کې د کوم دی غون کال تیر کو نو د موز بیا کسر حسابيږي سفر به حسابيږي د به موز 4 رکعاتي موز به 2 رکعات کی نو دی کې الله پاک جل جلاله دا اجازه ورکړي دی ایام معدودات سو ورځې د شمیر دی فمن کانا پسها سوک چوی منکم لتاسونا مریض او علی سفر یا په سفر باندې فعدت پس نشمیر دی پورا کی من ایام اخر د نور ورځونه الله وی د نور ورځونه د شمیر پورا کی یو کس مسافر شو په روژه کې الته روژه وخوړله واپس راغی خپل روژې شروع کړلې یا یو کس په حالت د رمضان په منځ کې بیمار شو یا په شروع کې بیمار شو او د 15 روژې وخوړې 6 روژې وخوړې بیا ټیک شو بیا د رمضان نور روژې نیولې په د باندې روژې رالې روژې وخوړې یا 15 وخوړې هر څو روژې وخوړې خو روژې وخوړې بیا ټیک شو او د خپل د رمضان د روژې جاری ونیولې ساتلې روژې ونیسلې د رمضان خو د چې کوم روژې خوړلې دي هغه د خوړلې دي اوس د اختر په سار باندې دا سړی مړ شو د اختر په سار باندې دا سړی مړ شو چې دا سړی مړ شو نو په دې سړی باندې نه فدیه شته دی نه د روژو قضا شته دي ځکه الله ته اختیار ورکړو چې فعدة من ایام اخر کله نور ورځ په نور ورځو کې بیا ونیسي نو دته د نور ورځو مهلت الله ورکړو هغه مهلت دته ملاو نشو دغه د اختر په ورځ باندې مړ شو کنه نو د نور ورځو مهلت ورته ملاو نشو په دې سړي باندې فدیه هم نشته دی نه په دا وصیت شته دی چې د خپل وارثانو ته دا وصیت وکړي چې زما روژې ما خوړلې دي زما فدیه ورکړه نه په وارثانو کو د وصیت هم کوند د باندې د خبرو فدیه نشته دی ځکه الله وته چې کوم مهلت ورکړو هغه مهلت دته ملاو نشو دغه رنګ مسافر په سفر کې روژې وخوړه 2 وخوړې 3 وخوړې او واپس راغی نور روژې ونیسلې او د اختر په ورځ باندې وفات شو دا باندې نه فدیه شته دی نه به ګناه شته من ایام اخر وعلى الذين وبها کسانو باندې یطيقونه چې هغوی طاقت لري د روژې فدیه د طعام مسکین د یو مسکین طعام دا ابتدای اسلام کې لومبه چې کوم دی دا حکم چې کوم سړی به روژه نیولې شو به روژه اونې نیوله نو د هغې په بدله کې به الله پاک جل فرمایل چې د دې روژې په بدله کې فدیه ورکړه د دې روژې په بدله کې فدیه څه وه یو مسکین سار او ماښام مړولو په مړه خېټه هغې له ډوډۍ ورکولو او بیا علماو د هغې نه د نبي علیه السلام په دور کې یو کاسه وه ساع به ورته وي نو کو کجوري به وي یا وربشي به وي نو یو ساع دا چې کوم دی د یو کس فدیه وه او کو غنم به و نو دا به نیم ساع د یو کس فدیه وه
نیم ساع دا به یو کس په دیوه په اوسنی حساب سره په علماو حساب کړی دی نو د ګرامونو په اعتبار سره 3 کیلو 150 ګرام 280 ملي ګرام دا د یو ساع مقدار راځي. نو مثال دا نور خبرې په سیوا کاړو 3 کیلو او 200 ګرام شویاړو 3 کیلو 200 پاکستانی کیلوګانو سره نو چې 3 کیلو او 200 ګرامه دا چې کوم دی یو ساع شو نو نیم ساع دی شو 1.5 کیلو او 100 ګرام نو تقریبا 1 کیلو او 600 ګرامه دا نیم ساع شو نو خلک په کم 2 سیر یادي خو هغه سیر چې د کیلوګانو سره اوتلی نو هغه سیر د 2 کیلوګانو نه کم حسابي سیر نو دا تقریبا نیم ساع دا 1 کیلو او 600 ګرامه اندازتن دوره چې کوم دی راځي نو دا د یو کس دغه ودا فدیه و نو په هغه ابتدای اسلام کې دا حکم چې کله یو کس په روزه د طاقت مطابق لکه طاقت په و خروجه بین شو وننی ولا نو دا حکم د اختیار ورته و چې تبه د یو کس په کوم نه سره مهم موړږي مستا تروجه منی زستا د روزه غ ثواب شو ان استا باندې د دې روزي ګناه خدا په ابتدای اسلام کې په بیا ورستو الله پاک جل جلاله چې کله دا حکم راولېګو نو د دې سره بیا دا حکم چې کوم دی منسوخ شو من شهد منکم الشهر فلیصم نو بیا دا حکم منسوخ شو. معاذ بن جبل رضی الله عنه فرمایي چې د مونز او د روزې په دې حکم کې 3 پیری تبدیلی راغلې ده د مونز او په د روزې په حکم کې 3 پیری چې کوم دی تبدیلی راغلې ده. معاذ بن جبل رضی الله عنه فرمایي چې مونږ کله مدینه منوره ته هجرت وکړو نبی علیه الصلاۃ والسلام په ایام 20 یعنی د میاشتې 14 14 15 او یوم عاشورا د لسم محرم دا روزه دا فرض دا مونږ نیولې بیا الله پاک جل جلاله دا آیات نازل کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم نو بیا مونږ دا دغه روزه منسوخ شولې فرضیت منسوخ شو او بیا مونږ د رمضان د روزې نیسلې نو کو چا به نیسلې نو ټیک کو چا به نیسلې نو فدیه به ورکوله نو بیا الله پاک جل جلاله دا آیات چې کوم دی راوړي من شهد منکم الشهر فلیصم نو په دې آیات سره چې کوم دی دا خبر لازمی شو چې هر سړی چې کوم دی دا به روزه نیسي فدیه پکې بیا نه و دا غینه ورسو د روزه ترتیب بداو چې سړی به کوم دي سار روزه اونې سره ماخام به ما تکړه چې د ماخام به سټم او د شو د بیا روزه شروع شول بیا به روزه شروع شو یو کس هغه زمیداری وکړه پټی کې چې کوم دی او چې کله ماخام راغی نو خزي ته مال ډوړه راک روزه وا روزه ما تر الله وړه نو غستل شو چې سوره خزي روټه راوړله سترګې ور نو بیا روزه شروع شو نو ساره بیا چې کوم دی په لوګه خېټه باندې لړ حالت پټی کې بهوش شو چې بهوش شو الله پاک جل جلاله په غمنده آیات نازل کو الله پاک بیا او فرمایل احل لكم ليله الصيام الرفث نو دې آیات سره بیا صرف او صرف د اذان سره چې کله غروب افتاب او شوی نه ماخام بشو روزه به ما تکړه تر ساره پورې بیا د جما حکم پکې راغی او د غرنګ د خوراک سکاک حکم پکې راغی سړی به د کېدو نو په د کېدو سره د روزه نه شروع کېده نو معاذ بن جبل رضی الله عنه وی چې 3 پیری دک کرنګ دغه حکم راغلی دی د روزه 3 پیری بده کې تبدیلی راغله وعلى الذين وبها کسانو باندې یطيقونه چې هغوی طاقت لري د دې روزه فدیه ده او بعض مفسرین مشه دینه مراد چې کوم دي شیخ فانی دي او دایمي بیمار چې سړی دسی بیمار دي چې داغه د حقیقتو امکان نشته دی داغه د فار فدیه ده یا یو سړی دسی بوډا دي ډیر زیات بوډا دي د ډیر بوډاوالي د وجې ډیر روزي نشي نیولې نو د لپاره فدیه ده او یا د دینه مراد چې کوم دي سرسایه ده چې سرسایه تاسو باندې د یوې سرسایې په بدله کې چې کوم دی یو ساع یا نیم ساع چې کوم دی د وربش دغه د غنمو او یو ساع د وربشو یا د کجورو دی یا د سرسایه مراد ده نو ټول ته مراد کېدلی شي وعلى الذين وبها کسانو باندې یطيقونه چې هغوی طاقت لري د روزې فدیه د طعام مسکین د یو مسکین فدیه ده فمن تطوع پس څوک چې په خوشحالۍ سره کې خیرا سنیږي فمن پس ها څوک تطوع چې په خوشحالۍ سره وکړي خیرا سنیږي فهو خیر له نو دا د هغه د پاره بهتره ده دا ډیره بهتره ده د هغه د پاره فهو خیر نو هغه بهتره ده له د پاره ډیره بهتره فمن تطوع پس څوک چې په خوشحالۍ سره وکړي خیرا سنیږي څه مراد دینه مراد دا دی چې الله پاک خو د یو مسکین سار او ماخام خوراک یو ساع یا نیم ساع دا الله پاک مقرر کړی دي
د یوې فدیې په د یو روزې په مقابله بدله کې یا د یوې سرسایې په بدله کې فمن تطوع څوک په خوشاله سره خیرا سنیږي کې ډیر ورګي نو دا د لپاره بهتره ده د یو ساعت په ځای چې سړي 2 ساعت ورکړي دغه رنګ چې کوم دي د نیم ساعت په ځای باندې 1 ساعت ورکړي نو دا د دې سړي لپاره بهتره ده سرسایې کې زیاتوالی وکړو دغه رنګ روزه کې فدیه کې زیاتوالی وکړو د لپاره بهتره ده فمن تطوع پس څوک چې په خوشاله خیرا فمن تطوع فمن پس ها څوک تطوع چې په خوشاله سره وکي خیرا سنیږي یعنی زیات ورګي فهو خیر نو هغه بهتره ده هغه ډیره بهتره ده خیر هغه ډیره بهتره ده له د لپاره وان تصوموا دا چې تاسو روزي ونیسئ خیر لکم ډیر بهتر دي تاسو د لپاره ان کنتم تعلمون کو چې تاسو پوهیږئ د روزې په فضیلت باندې روزې په اوچتوالي باندې یا ایها الذین ای ایمان والو یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو کتب فرض کړل شوی دی علیکم الصیام بتاسو باندې روزي کما کتب لکه څنګه چې فرض کړل شوی علی الذین په خلق باندې من قبلکم جستاسو نه وړاندې لعلکم تتقون د پاره د دې تاسو تقوادار شئ ایام معدودات سورۃ دشمیر فمن کان منکم پس هغه څوک چې وي منکم لتاسنا مریض او علی سفر یا په سفر باندې وي فعدة پس نو شمیر دی پوره کی من ایام اخر د نور ورځونه من ایام د ورځو اخر نورونه من ایام اخر د ورځو نورونه وعلى الذين په خلق باندې یطيقونه چې هغوی طاقت لري د روزې نیولو فدیه ده طعام مسکین د یو مسکین خوراک سحر او ماهم فمن پس هغه څوک تطوع چې په خوشاله سره وکي خیرا سنیږي فهو خیر نو هغه د لپاره ډیره بهتره او هغه ډیره بهتره ده فهو خیر نو هغه ډیره بهتره ده له د دې سړي د لپاره وان تصوموا او دا چې تاسو تاسو روزي ونیسئ خیر لکم دا ستاسو د لپاره ډیره بهتري دي ان کنتم تعلمون کو چې تاسو پوهیږئ دې په فضیلت باندې یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو کتب فرض کړل شوی دی علیکم بتاسو باندې الصیام روزي کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه چې فرض کړل شوی په خلکو باندې من قبلکم چې تاسو نه مخکیو لعلکم تتقون د پاره دې چې تاسو تقوادار شئ ایام معدودات سو ورځې دي د شمیر فمن کان پس هغه څوک چې وي منکم لتاسنا مریض او علی سفر یا په سفر باندې فعدة پس نو پوره دي کې شمیر من ایام اخر د نور ورځونه وعلى الذين په خلق باندې یطيقونه چې هغوی طاقت لري د روزې نیولو فدیه بیا هم فدیه ده طعام مسکین د یو مسکین خوراک سحر او ماهم فمن پس هغه څوک تطوع چې په خوشاله سره وکي خیرا سنیږي فهو خیر نو هغه ډیره بهتره ده له د لپاره وان تصوموا او دا چې تاسو روزي ونیسئ خیر لکم ډیر بهتري دي تاسو د لپاره ان کنتم تعلمون کو چې تاسو پوهیږئ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الہ العالمین ته زمون رازش زمون لوی واړه ټول ګناهونه معاف کړي څومره غلطي کوتاهي زمون شي مونږ ته معاف کړي الله مونږ ټول د صحیح د قرآن د تفسیر او ترجمه توفیق او طاقت راکړي الله مونږ ټول په قرآن مجید باندې پوهه کړي ټول ته په قرآن مجید د عمل کولو توفیق او طاقت الہ العالمین زمون د ټول نه راضي شي خدای چې کله ران راضي شي بیا رانه خفه مشي الہ العالمین زمون سرونه پاک کړي الہ العالمین زمون ټول بدنونه پاک کړي الله زمون دماغ پاک کړي الہ العالمین استا پاک کتاب دی الله د دې پاک کتاب د برکت نه زموږ ټول اعضاء د ګناهونو نه پاک کی الہ العالمین موږ ټول د ګناهونو نه بچ وساتي الله زموږ سترګې د ګناه نه بچ وساتي الله زموږ غوږونه د ګناه نه بچ وساتي الله زموږ دماغ د ګناه نه بچ وساتي الله زموږ ټول اعضاء او جوارح د ګناهونو نه بچ وساتي الله زموږ نه هر هغه کار واخلي چې تاسو حبیب صلی الله علیه وسلم په خوشحالي الله موږ د هر هغه کار نه بچ اوسه چې تاسو حبیب صلی الله علیه وسلم په خپکیږي الله خاتمه زموږ د ټولو بل خیر او بل ایمان کی په وخت ځن قدم د زړه په صدق سره په جبه زموږ د کلمه چالو کې لا اله الا الله محمد رسول